أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. سورة الروم یوشتم سپارہ آیت نمبر 37 سورہ روم کے مومنانو بشارت ورکولو اور کافرانو لے مجرمانو لے تخویف ورکولو کما مسئلہ چداغی پوجے بشارت اور تخفیف ورکولو اغا مسئلہ توحید دا پائبانی واللہ دلیل اقلیہ پیش کول. اکثر دین دا پارا دا مسئلے دا پارا رکاوٹ دا دنیا کارونه گردی اور یا خاص کر دا خبر چی چار سوک بال بچی داری اگوی بچولا میں رزق حلال گرشولو ازگار نوم نو اللہ وی انسانا دا رزق ما تعالی مقرر کرے دے پدی کے دا تنگشیا اور دا فراختیا ذرا ولم ما دا رزق مقرر کرے دے نو تا رزق دا پارا زما دین زما توحید زما کتاب چی پریک دین ادازان سربت کے ننی سبق کی در سورہ روم ودے سمیات کی وی اولم یرو آیا نگوری دی ان اللہ بے شک اللہ پاکو یبسط الرزق فلا خیر رزق لمن یشاء چال رہے چی خوخشی ویقدر او تنگوی چالے چی خوخشی. نو اللہ خود ظلم نہ کری چی چالے خوخشی نو رزق کلاوی فراخ کئی و چالے خوخشی نو تنگئی. نو اعتراض راتو چی دا خو بیا زیادے شو دا خو بیا ظلم شو او اللہ خود ظلم نہ کری. امدی سورہ روم کے نہم آیات کوئی فما کان اللہ لیظلمہم ولکن کانوا انفسہم یظلمون. فما کان اللہ لیظلمہم پس نہ دے اللہ چی ظلم کی پدائی باندے ولکن کانوا انفسہم یظلمون لیکن دائی پاپلو زانون باندے ظلم کئی. اللہ تعالی کہ درس کے حالات طلبوں کا منزوشی نسوی جمعہ کی وئی لسمت کی فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ. کلچ برش منزو نخارش از مکہ کی الٹ ہوئی رزق حلال اللہ رزق حلال الٹ ہوئی. نتظان نبی آدھا دلیلوں کو نور پسی دین پر ایک دی اللہ ویدہ ہوتا تمانی دیوی دی یہ طور پسی دین پر ایک دا دنیا کار کوا بیار پسی دین پر دنیا کارون تما اللہ ویدہ تعالی ٹیم ٹیبل جو کرے دے سار منشیو کے ماسبخین پورے سومر ٹیمی پسی کی بیار دنیا کار کوا بیارستو منزنو کے لگ لگ ٹیمو نہیں کی کسی کارون اکثر سرے سارنا ماسبخین پورے کئی نپا اوڑی کی ورزی لوی وی او سپیلنڈی. نبی علیہ السلام با دا ماسپخین منز بے
بیا روستو ٹیم تا لیٹ ٹیم کی بے کولو اول کیم کرے دے روست ٹیم کرے دے کہ اول ٹیم کی نوم اوکا جیز دے اور روستو ٹیم کیم جبرائیل علیہ السلام راغلے ہو انزونے ہوتا اول ٹیم کیم کری و آخر ٹیم کیم دا چی کم ٹیم تا تا آسانی آگئی کی کوا مومنان اللہ ویٹیک تمہار تعالی حکموں کو خدا داخ میرا تنی طور پر دین پر ایک دا سورہ روم کے اللہ سمجھ پارا سورہ روم وجہ سمیت کی بے اللہ وی رجال اللہ تلہیم تجارتوں ولا بیعون عن ذکر اللہ رجال دا خبر دا مبتدا فی بیوتین دے فی بیوتین اذن اللہ ہو بیوتین دا خبر مقدم اور رجال دا مبتدا مؤخرہ رجال سرری لا تلہیہم نغافل کئی دین لرو تجارتوں ولا بیعون تجارتوں لین دین عن ذکر اللہ دا ذکر دا اللہ نا دیا داج دا اللہ نا کتاب دا اللہ نو ذکر گھنی معنی بھی یو قرآن دا کتاب دا اللہ نو تجارت لین دین دا کئی دا اللہ کتاب نے نہ پاس کہ وہ قام الصلاۃ اور پابندی د منو من نہ پاس کہ وہ ایتاء زکات اور کون د زکات نو دین نہ پاس کہ ولی یخافون یوما یریگ دا عذاب دا غور جنو تتقلب فيه القلوب والابصار چې پریشان بشي پدې کې زړونه سترګې نو دنیا کارونه کوي غافل کوي نه د دین نه نو الله و انسان تو ځان سره ظلم کوي ته زما خبره نه منې رزق کې فراختیا او تنگسیا زرا علم نو چې چاله مې خو شي رزق فراخوم او چې چاله مې خو شي نو تنګوما نو او الله ظلم نه کوي بیا دې انسان ته ګوتي چې دې کله د الله تابعداری کوي دا الله رضا لټي الله خوشاله ساتي نو دې بیا نه خفقي بیا الله دې خوشالي او چې الله رضا کوي نه الله خفقي نو بیا دې هم خفي چې الله دې خوشاله او ساتو ته خوشاله چې الله دې رضا او ساتلو ته رضای او کنا تخفل طبیعت چلے اسے خوخی نو اللہ گوری بیا یا حدیث شریف کی راضی کہ وہ سڑے دمرا مصروف ہے دین پر کارونوں کے دا قرآن و سنت خدمت کے دا اللہ دا رضا دا پارا دمرا مصروف ہے کہ دل دمرا ٹیم نہ ملاوی گی چیتے اللہ نے سوالو کی چاہے اللہ مال رزق حلال راکا غسل ٹیم نہ ملاوی گی نہ اللہ پاک فرمائی زو دتا دا ہر چانا زیاد ورکوں لیکن دے زمان دین پر کارونوں کی مصروفہ دے او دل دومرا ٹیم نہ ملاوی گی چیزان لسوالو کی نہ اللہ وی دا ہر چانا زیاد ورکوں نہ اللہ ظلم نہ کئی دا ظلم دا انسان پر زان باندے کئی نو اللہ رزق فراخی چالا چسوک دا اللہ تابدار وی دا اللہ تابداری کئی ویقدر او تنگئی رزق چسو کو دا اللہ نافرمانی کئی اس بیا بل اعتراض باز خلق داشی کیا کو لو ہوئی چیزو نمون کم نو دس کم نہ توحید منما نہ اللہ خبر منما زو ہوئی تا چانا خوشحال ہے زما جون کو دے دا خوشحال دے نو دا خوشحال جون چی دے دا بیا عذاب بھی دا یا دور دی جون دے دا با خوشحالیو کی وہ آخر بڑے بیا خرابی او اللہ کو ظلم کئی نا اللہ وی دا انسان پزان ظلم کئی چلے دا خبر کئی جزد اللہ تابداری نکم سورہ یونس کی آیت نمبر 44 کی وئی ان اللہ لا یظلم الناس یقیناً اللہ ظلم نہ کہیں پا خلق باندے شیئن ضربنو ولیکن الناس لیکن خلقو
انفسهم یظلمون فقلو زانن باندې ظلم کوي الله په ظلم نه کوي دې ځان سره ظلم کوي چې دنیا کار د مقصدو ګرځولو او په دې باندې خوشاله شو دا دې چې کوم خبره کوي چې زه خدای الله تابعداري نه کوم او زه خوشاله ما نمونځ کوم نو داس کوم نه زکات ور کوم نو او زه خوشاله د دې جواب سورې یونس کې الله کوي و میات کې یو لسمه پارا سورې یونس و میات ان الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا لغافلون ان الذين بشكا كسان لا يرجون لقاءنا یقیدن ساتی دا ملاقات زمگا ورضوا بالحیات الدنیا او خوشحال شیر پجند دنیا واطمئنوا بها او زڑے لگو لے پا دنیا باندے واطمئنوا بها او زڑے لگو لے پا دنیا باندے والذین کسان هم عن آیاتنا دید آیاتنو زمنا غافلون غافل دی نا خبر دی علاوی زمون دا آیاتون نا غافل دی زمون دا دین نا غافل دی قرآن نا غافل دی دا دنیا دی دوکا کری دی دنیا دوکا کری دی اللہ ہوتوی و انسان اور پیریان دوار ہوتوی تعالیٰ میں پیغمبران دا لے گلی سورۃ الانعام آتم سپارہ کے آیت 130 کی وی وصل دیشم کے یا معاشر الجن والانس الم یاتکم رسول منکم یقصون علیکم آیاتی وینذرونکم لقاء یومکم ھذا یا معاشر الجن و ټولګي د پیریانو اولین شهود انسانانو علم یاتکم یا نور اغلی تاسو تاو رسول منکم پیغمبران تاسو د جنس نو پیغمبران میرا لګلیو تاسو یقصون علیکم آیاتی چلو سلف دا سبحانه آیاتنا زما وینذرونکم یرولی ویتانسو لقاء او یرولی ویتاسو لقاء یومکم ھذا د ملاقات د دې ورځې ستاسو نه چې دا دی قالو وای بل شهدنا مونږه گواہی کوو علی انفسنا فخل ځان باندې قیامت کې بیا اقبال جرم کوي چې آو مونږه په ځان گواہی کوو گواہی کو منگا پاپن زن باندے گواہی کو منگا پاپن زن باندے وغرتم الحیات الدنیا ادوکا کیا چولی دیل جند دنیا وشہدو علی انفسهم او گواہی کو کے پاپن زن باندے انہم کانو کافرین یقیناً ودئی انکار کون کے دی انکار کون کی دی دنیا دا جن دا لوبی دی دا ٹوکی دی آباسی دی انسان دی بانے زان تا غافل کرے دے نو چے دا اللہ دین تر شاکلا اللہ دا نخفشو نو تبا بیا خفائے تا بیا نخوشالے چی تا اللہ نخوشالے نو اللہ رزق آغا چالا فراخی دا خوشالے چی دے دا اللہ تابدار ہوئی او چې دا الله تابعدار نوي او رزق فراخي لکه دی وای چې زه خو نمونځ کوما نو داس کوما نو دا الله تابعداري کوما او ما سره سړي نو الله بیا داغیم جواب کوي چې دا په دې عذاب ور کومه دتا سورہ توبہ آیت نمبر 55 55 کې وایي فلا توجبك اموالهم ولا اولادهم انما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق انفسهم
وهم کافرون فلا تعجبك اموالهم پس تعجب کی روانه چی تعالی مالونا ددئی ولا اولادهم او نه اولاد ددئی مال او اولاد میں ورکر دے پای مخی ویلی چرا دنیا زیب و زینت تے سورہ کہف کے 46 نمبر آیات کی ہوئی المال والبنون زینت الحیات الدنیا مال او اولاد دا زینت تے زیب و زینت تے المال والبنون زینت الحیات الدنیا مال او زامن خیست تے جند دنیا والباقیات الصالحات و باقی باتی کی دن کی نیک اعمال خیرون عند ربک وردی پنی درمستاو ثواباً دبدلے و خیرون عملاو او خیستا دا امیدناو مال او اولاد دا خود دنیا زیب و زینت تے کہ اولاد تابدار وی نتم اولاد دعاو کی جن میں خوشی آخرت پہ خوشی کنا فرمان ہی نوح علیہ السلام زینا فرمانا ہو پلار سر بحث کولو پلار خبر ہے نمن لاڑ پر دریاب کے وسیلاب کی ڈوب سے تباہ ہو ابراہیم علیہ السلام پلار خلاف ہو لاڑو تباہ ہو دا فرعون خز معاہد و خاوندی خلاف ہو لاڑو تباہ ہو ورک پر دریاب کی ڈوب شو نو اللہ ظلم نہ کئی اللہ ایک دا دنیا دار چې دای په دې باندې خوشاله دي په دې باندې دای ته عذاب ورکوما ولا تعجبك اموالهم ولا اولادهم تعجب کې روانه چې تعالی مالونه ددای او نه اولاد ددای چې د دین خلاف دي انما يريد الله یقینا اراده لري الله ليعذبهم بها چې عذاب ورکړي نه پرې مال او اولاد باندې فی الحیات الدنیا وجند دنیا خاتمه به خراب وي وتزاق انفسهم او واخلی روحنا ددئی وهم کافرون او دیوی کافرانو دنیا کې الله ذلیل کوي په دې مال او اولاد باندې نو دلته اوس بیا معنا بداسي کې سورہ روم کې نننی سبق کې آیت 37 کې چې الله پاک رزق فراخی د خوشاله رزق ورکړي چاله ورکړي اولم يروا ان غريدي ان الله يقينا الله يبسط الرزق فراخي رزق لمن يشاء چاله چخوشي سوچ د الله تابعدار وي اي رزق فراخي رزق تو خیر چي رزق کې تو برکت چي اي رزق ورکړي او د عزت رزق ورکړي رزق کریم د عزت رزق ورکړي او سوچ نافرمانی ويقدر او تنگئی رزق سوچ نافرمانی دا اللہ سوچ نافرمانی کئی دا اللہ نو آئی رزق تنگوی او چی سوک تابداری کئی دا اللہ آئی رزق ورکئی دا خوشحالے رزق ورکئی سورہ نور کے آیت 38 کے وئی لیجزیہم اللہ احسن ما عملوا ویزیدهم من فضله دا د مومنانو بیان کړي چې دای ته الله رزق فراخي لیجزیهم الله دغه باندې چې باندې ورکې نه تعالی احسن ما د خیستا عمل عاملو چې کړی وي دی ویزیدهم من فضله او زیاتې دی لرا د فضل د الله نو والله يرزق او الله رزق ورکړي من یشاء چاله چې غواړي تو کتابدار وی دا اللہ نو رزق ورکئی بغیر حساب بے حساب رزق ورکئی سوک دا اللہ تابداری کئی دا اللہ توحید منی دا نبی علیہ السلام پترکے بانے جن تیرئی دا حرام و دا حلال و خیال ساتی نا اللہ والا رزق ورکئی دا عزت رزق ورکئی رزق کریم رزق عزت منو دا عزت رزق والا اللہ ورکئی چی دا اللہ تابداری کئی دا عزت رزق ورکئی خیستا رزق ورکئی کلب یو کڑی رزے پہ خوشحالی کلب یو نپاغی بانی صبر کئی او کڑی روی نا دا عزت وی دا بیزتای نوی او خاتمائن بیا پا ایمان باندی وی او بیدین خلق والا مال او دولت ورکئی
نو هغه دنیا کې په دې باندې عذاب ورکړي. الله وایي عذاب ورکوم دنیا کې په دې مال او په اولاد باندې، او اخره خاتمه بیا خراب وي، اخره خاتمه خراب وي. دا خلق په ځان باندې ظلم کوي. سورہ نور کی آیت 50 کې وایي بل اولئک هم الظالمون، بلکې دا کسان دی ظالمانو، دی په ځان باندې ظلم کوي، په ځان ظلم کوي، د دین کار نه کوي، د الله عبادت نه کوي. الله وی ته زما عبادتو کما سره شرک مکوا، تانه وځو خوشاله شم او امن براولما، او په شرط د دې چې ته زما عبادتو کې الله وعده کړی دا. سورہ نور کې آیت نمبر 55 کې دا الله وعده وګورا وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. اس دی کے دوارا ذکر کر جی چالا رزق فراخی و چالا تنگئی، دی آیات کے دوارا ذکر کرو. او دا اللہ وعد اللہ الذین آمنوا، وعدہ کرے دا اللہ آکسان سراچ مومنان دی ایمان روڑے منکم دستا سناو وعمل الصالحات عمل کرے وینیکو. دا اللہ دا حکم مطابق جنتی رہی، دا نبی علیہ السلام پا طریقو بانے جنتی رہی، دا حرام و خیال ساتی اگے نظان بچ گئی، دا حلال و خیال ساتی حلال و پسی گرجی. نو یوازی رزق والا فراخم نا، بلکہ اللہ وی لَاسْتَقْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ، خواہ پاتے بکم دی لرو وزمکا کے دا دنیا بادشاہ بولا ورکمو، دا دنیا نعمتنا بولا ورکمو. کم استغلب الذین من قبلهم، لکا سنگا چی پاتی کریمیو جانشین میں گرزو لیوا کسان من قبلهم چی موکر دینو وَلَيَمَكِّنَنَّ لَهُمْ، او خام خاکلک وکی دی لرو دینهم الذی ارتضوا، و دین دا دی حق باندی چی ورکڑیو دی لرو وَلَيَبَدِّلَنَّهُمْ، او خام بدل کی بورکم دیتاو مما دی خوفیم پا دیر ددینو امنا امنو، امن بولا ورکما. خلق پا پریشانی اور دے با پا امن وی. نبی علیہ السلام فرمائی کہ آخر کے با فتنی عام شی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ تی تپوس کئی مل مخرجو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، داخ فتنو نباو دبچ کی دو کمل آروی اے دا اللہ پیغمبرو صلی اللہ علیہ وسلم. نبی علیہ السلام فرمائی دا اللہ کتابو، دا اللہ کتاب بداغی علاجوی. تو قرآن سے تعلق کو ساتا، قرآن سے تعلق کو ساتا، اللہ سے تعلق کو ساتا، اللہ خوشا لگا. تابانی با تکلیفی دا ابراہیم علیہ السلام بانی دا دین الوی تکلیف بسو، چاہے اور کیا چولے ہو، اور کیا چولے ہو، خواہبانی اور کو لے گرزار کو تا تبا تکلیف رسی، خلق کو لبا تکلیف کاری، اور تا تبا آغا اور مرتا آغین با اللہ باغیچے جوڑا کی، لکہ ابراہیم علیہ السلام تے جوڑا کرے ہوا. تا لبا خلق کو لبا تکلیف کاری اور ستا با ظلم مطمئن بھی. تو بدا سے خوشحال ہے لکہ مثال دا سے نوے گاڑوی پچھڑے چی خیجی پروائم نی، اور چی زور گاڑی رو چی خیجی لگیو باسی. با دیندار سری دا اللہ تابدار سری باندې چی تکلیف راشی لکہ نوے گاڑوی او اغا پچھڑے باندې خیجی پروائم نی. تا دا اللہ تابداری تا پروام دی، لوی غر تکلیف دا غر امرا تکلیف بدر باندې راغلی، او پا غر باندې چی گاڑی خیجی نوے نو پروائم نی، ساو پروام نی، غر تکلیفونا آبا برداشت کے. زمونگا قائد محترم دی جماعت اشاعت التوحید و سنہ العالمیہ دا قافلے سے پسالار شیخ القرآن والحدیث حضرت العلامہ مولانا محمد طیب طاہری دامت برکاتو داغی یو زویو شپگی لونو ویو یوی زویو.
نو هغه زوی ته الله وایستو هغه شهید شو شیران کې. نو موږ وی چې دغه باندې خبرې هم نشي کولای. هغه دومره زړه دومره مضبوطو چې هغه په چړای باندې لکه ګاډي خېږي پروايم نه. او هغه لکونو خلکو لا تقریر او بیان کوي دا زما روحاني بچی په لکونو بچی دي. زما د الله په تقسیم باندې صبر دی. هغه په صبر وکړو. دا تکلیف چې راځي هر څومره ستا پروانی او چې ستا الله سره تعلق یې ګاډي نه وي عقیده دې مضبوطه وي الله سره تعلق وي نو الله وې زه به تاسو د دنیا بادشاہانه درکم. او ولا يبدلنهم سورہ نور کې ولا يبدلنهم او خامخا بدل وکي لیلر من بعد خوفهم وزيرد دینا امن خو په دې شرط یعبدوننی چې عبادت کوي زمو لا یشرکون بی شیئا چې صدار نه پیدا کوي الله وې زما سره برو چې ته د الله تابعداري الله د رضاوي الله د خوشاله او چې ته عبادت کوم د الله تابعداریم کوم خپل خیال کې او بیا تاکي برداشت ني تکلیفونو برداشت نه پوښه چې دا تابعداري دې سم نه ده الله د خوشاله نه دی. تابعداري ته سم کا چې الله د رضا شي ته په پرواني غړ تکلیفونه برازي او یوازې تکلیف نه د دنیا بادشاہي بدر کی دتا برو کتن باندې منتونه در باندې راووري اورې خو فراختیا سکے نعمتونه بدر باندې کړه باران اوري سورې مائده شپږم سپاره آیت 66 وګورئ. ولو انهم اقاموا التوراة والانجيل وما انزل اليهم من ربهم لاكلوا من فوقهم ومن تحت ارجلهم ولو انهم کشربی سکرئی اقاموا التوراة جاری کړه په ځان باندې تورات يهود په وخت کې والانجيل او انجيل نسوارو انجیل په ځان جاری کړی په وخت کې وما انزل اليهم او اوسو کتاب جاری کړی چې نه لګلې شه دوی ته مر ربهم دنه اوس قرآن په ځان جاری کو نه الله ویلا کلو خاو خوراک کوم په کوم په دی باندې من فوقهم نپاسه د دینو ومن تحت ارجلهم او لاندې رفو د دینو برنا باران نرورم لاندې بدمکه زرغونه کماو برنا بادر باندې رحمتونه نرورم زمکه بدلتاو ازمکه والا خلق بدلتو تابعدار کماو تبا خوشاله لنډه وګدا خلاصه دا چې الله خوشاله ساتي تبا خوشاله د دنیا بادشاہي بدر کی سورہ نور کې ولې ماکنن لهم او خاکلک پکې دیلرو دینو مولوی په دین د هغه باندې دین برت آسان وي دین کار برت آسان وي رزق با الله درکې رزق کریم رزق عزت منو د عزت رزق با الله درکې رزق کریم فلم الله رزق ورکې خو د عزت نه کنا سپه خلق په بدای یادې توي لکه د سپیراته ګوري سپه چې چاته سویني نایت ناسی چې الله وسوک سره کی دنیادار سره هغه بل پته مې الکه سپیشي چاله ناسی پته مې چې مال بوس سراوا چې زبو خرما او چې الله سره تعلقي نستاو پروام نستا بسار به روټه خوللی ورمه ته به درک نیوي او د مخلوق نه وې تمني آیا شعر وای کنه تما د مخلوق د در پرې خو بادشاہي دې مبارک شاک گدای سار بجے روٹے خولی غرمہ با درک نہ لگی اور بادشاہ بھائی بادشاہ مالدار بادشاہ خلق لی دلے خورق غریب بادشاہ نے دلی دلے غریب بادشاہ دارے چتان مخلوق نے تما کاٹ کا کہ تما دا مخلوق دا در پری خواہ بادشاہی دے مبارک شاک گدائی بادشاہ بھائی بادشاہ مخلوق نے چیزی تما کاٹ سا تا بادشاہ یو بادشاہ سر تعلق جوڑ شو تا بادشاہ بادشاہانو سره چې رچا تعلقي هغه بیا لاندې خلکو سره تعلق نه ساتي وې زما دا ملک صدر سره بادشاہ سره می تعلق دی هغه بیا لاندې ډي سي او اس پی سي چودای سره تعلق نه ساتي بیا چې څه کاری نه بادشاہ ته وي بادشاہ بیا لاندې خلکو ته وي تاسو کله بادشاہ سره تعلق رالو الله سره تعلق رالو ته بیا ځانې چې فلاني سره می کار دی وغلب وې
تب بادشاہ ته او هغه بیا داغه زړه کې چې استا کارونه به هغه کوي او خطب بادشاہ ته تا چې ضرورت پیږي ته صلات حاجت کې الله ته وایي چې زما دا حاجت دا پورا کا او الله بیا چې دنیا د اسباب ودا چې چا کاری داغه زړه کې واچي او هغه راځي تا ته طالب او ماخ کا کار کوي او کته ډایرک هغه ته ورته الله چې وتنیولې مال راکه ضرورت مې او پیسې مې نو الله وی تاسو پرې خما تلاري ټیک تا اسباب جېږي او تا خو اسباب نه خبر ورواړو لا تا خو د خدای ته دا خبر ورسولا ته خو هغه نه داسې غسل کې لکه څنګه د الله نه پکارو الله وی ته مانو غواړه پاسه په پښمنی کې او ما ته وجاړه ګناهونه به ته معاف کوم ما ته وجاړه ما نه غواړه رزق به ته فراخ کوم نته الله نه غواړي او باندې نه غواړي نو اوس د دې آیات معنی به څنګه کیږي د دې معنی به داسې کوو اولم يروا ان بريدي ان الله يكن الله يبسط الرزق ورخير لكل من يشاء چاله چې خواشي سوچ د الله نه غواړي سوچ الله تجاري سوچ اسباب باندې یقین کوي اسباب استعمال یقین پې نه کوي الله نه غواړي الله تجاري دا الله حکم نه مني حرام نه ځان ساتي دروغ نه وي دوکه نه کوي آی کارونو نه ځان ساتي چې الله داغه نه منه کېدو حکم کړی هغه لري فراخي ويقدر تنګوي رزقو سوچ درو وای سوچ دوکا کوي سوچ آرام نه ځان ساتي سوچ الله نو خوشاله هغه څنګه دا چې ته قران وای عقاید محترم شیخ القران سی وای زما په سترګ باندې قران ته وګورئ ته به پوه شئ او په دې باندې بیا غن آیاتونو اتیدات اپاتی شو بیا سبا راړو ان شاء الله ان فی ذلک بشک پدې کار کې پدې بیان کړي پدې قران کې آیاتن خامخا دلیل دي لقوم یؤمنون پر قوم چې ایمان وروړي او لم يروا ان بریدای ان الله یقینا الله یبسط الرزق فخير القوم لمن يشاء چاله چې غواړي څوک د الله تابعدار وي څوک الله خوشاله الله لرزق فراخي ويقدر تنګي رزق اچانه چې څوک الله خفقي چانه الله خفوي هغه رزق تنګي وان في ذلك بشک په قرآن کې په بیان کې آیاتن خاصه دلیل دي قوم یؤمنون پر قوم چې ایمان وروړي په دې باندې ګڼ آیاتونه تاییداتو او ان شاء الله بیا سبا راړو ان شاء الله